بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أطوعون شهادة كل مسلم. زما أغي رونو دوستانو أوريدونكو سوق زمونغا دا بيانون دا جمع مستقل أوري يادا كسوتو بذري أوري أغيت بالخصوص أو عام پختون مسلمان رورتا خورتا بالعموم دا پیغام ورکوم چې نن سبا په دنیا کې یو مرض تقریبا نیمې دنیا نه زیات خور شوی دی چې هغه د کورونا وایرس په شکل کې خوریږي او روان دی. زما محترمو، یو دا صورت دی چې د دې متعلق مسلمان څه کوي. دا خو لا فی الحال وبا او طاعون نه دی، خو اندازه داسې ده چې دا وبائی شکل که دا الله د طرف نه سدې باب وشو خو ټیک ده که نه، نو دا وبائی شکل اختیارېدو والا دی په بعضې علاقو کې. دې دپاره طریقه دا ده چې یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شام ته تشریف وړو، چې سم یو مقام ته ورسېد سرخ ته، نو هلته کې چا ورته ووی چې په شام کې وبا ده. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هلته کې دمه وکړه او د صحابه کرامو نه تپوس وکړ وی څوکم. بعضې صحابه کرامو ورته ووی چې امیر المؤمنین، تا سره ډېر اکابر صحابه موجود دي او د لښکرونو مشران جرنیلان در سره موجود دي، د نبی علیه السلام ملګري در سره موجود دي، مهرباني وکړه دا په دې وبا مور ولا او اسې نه هلته لاړ شي او دا وبا شکل دوی ته دا وبا تکلیف ونه رسي. بعضې حضراتو دا ووی چې ګوره دا عرص د الله په تقدیر دی او چې کوم مقصد د روانې فکر مه کوه ورځه. مشوره وکړه د عامو صحابو سره، هغې کې اختلاف راغی چاوې ورځه چاوې مورځه. هغې نه پسې انصوار راوغوښتل، هغې سره مشوره وکړه، هغې کې هم د بعض ورې دا وه چې مقصد د راغلی ورځه، بیماری لګېدل د الله په خوښه دي که مقدره وه، اوبه لګي که نه نه لګي. او بعض ووی چې نه مه ورځه. بیا وی چې ماله مهاجرین اغه راغواړه چې د نبی علیه السلام مبارک د زمانې لومبي خلکو، هغې راغوښتل، هغې اختلاف وکړه چاوې ورځه او چاوې مه ورځه. اخره کې یو صحابي دی حضرت ابو عبیده بن الجراح رضی الله تعالی عنه، هغه داری ورکا چې زه ته داری در کوم چې بالکل چې لاړ نه شي او ته مهرباني وکا فیصله د واپس کېدو وکا، ځکه تا سره ډېر اهم صحابه کرام دي او ته مهربانی وکړه مه ورځه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فیصله وکړه واپس و مدینې منورې ته، چې فیصله څنګه وکړه چې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنہ راغی. هغه وی چې دغه موقع باندې هغه نه موجود، ما سره په دې کې د نبی علیه السلام مبارک حدیث موجود دی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنہ تپوس کوئی څه حدیث دی، وی رسول الله مبارک فرمایي چې کوم ځای کې وبا لګی یا طاعون پیلو شي، نو هغه دی چې کوم خلک دی هغې دی بار نه ځي، د بار خلک دی هلته نه ځي. بدې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ډېر زیات خوشحاله شو. سرا دې نه چې یو صحابي ورته ووی، وی ته د خدای د تقدیر نه تختې. عمر فاروق رضی الله عنہ ورته وفرمایل، وی ګوره چې یو ځمکی یو ځای کې فصلی او ډېره اعلی ځمکی ګیا پکې ډېری، بل ځای کې بالکل اوچ ځمکی یعنی معمولی ګیې، نو که ته دا ساروی په هغه فراخه ځای کې چې کوم ځای ګیا ډېره د هلته سره، نو آیا دا د خدای په تقدیر کې دا ساروی ونه سرېدل؟ او چې کوم ځای کې لږه ګیا ده او قحط زده ځای دی او هلته سره، نو دا هم د خدای تقدیر دی. نو که موږ ځو نو اب هم د الله د طرف نه مقدر وي، د الله د علم نه بار بني. که موږ واپس ځو اب هم د الله د طرف نه مقدر وي، د الله د علم نه بار بني. تقدیر خو د رب العالمین علم دی، که هغه کوم هم د خدای د علم نه بار نه، او که دی خو هم د خدای د علم نه بار نه. نو چې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه کوم حدیث ورته ووی، نو حضرت عمر رضی الله عنه خوشحاله شو او واپس مدینه منورې ته راغی. زما محترمو، د دینه مونږ ته یو پیغام میلو شو. پیغام دا چې کوم ځای کې دا وبا طاعون وي، اوس چې په کوم کلي کې وي او په کومه علاقه کې کومه محله کې وي، هغه خلک دې بار بالکل نه وځي. دا کې ډېرې فائدې دي. یو فائده خو یې دا ده چې د هغه مریضانو خدمت به څوک کوي. دویم فائده یې دا ده چې د هغې کې څوک مړي خوشي، د هغې خدمت به څوک کوي. او د ټولو نه لویه خبره دا ده چې دا کوم د دې کلي خلک دي، کېدی شي په دوی کې دا بیماری لږه موجوده وي،
لکه دې زمانہ کې کورونا وایرس دی دې چاته 2% 5% 10% لګېدلې وي د تم پتن لګ ډاکټر تم پتن لګي کدی بار لاړ دا شی به بل خوا منتقل شي دا غځي خلک دې بار نو دي او دا بهر خلک دې الته نه دي دې شي دا بیماری وته نه وي الته لاړ شو دا بیماری وته الله پاک کو لګي نو په مسله کې به مبتلا شي نو د دې لپاره یو د شریعت مسله خدا دا چې کم دې کې دا وبا دا بیماری دا کورونا وایرس وغیرہ وي نو هغه خلک دې دا هغه قینہ بار نوزی چې دا بهر خلق دے سو وخت پورې اغلاقې ته نزی یو خدا مسله شوا دوی مدادا چې مرض په خپل د یو نه بل ته بالکل نه لګی نبی رسول الله مبارک فرمای البت کله کله د یو مریض نه دا مرض الله متعدی کې بل ته و لګی لکه دا مرض خورون کې دا مرض په خپل نه دی دا الله دا مرض خورون کې دی دا مرض الله دا یو نه واخلی بل ته ولګي کله به اړو دا یو نه اوچت شي او په دلار کې به هلاک شي دا وایرس کله به بل ته ورسیږي دا قوت مدافعات بدون مضبوطی یا غته به نقصان اون رسي نو دا الله لګي مزمو عقیده به پدې کې دی چې دا مرض نه په خپل دا یو نه بل ته لګي عقیده به مده چې دا مرض وجون کې نه دی عقیده به مده چې الله پاک د یو مریض نه روغ سړی ته دا مرض لګولی شي عقیده به مده چې مؤثر حقيقي لومبه را وستون کې دی مرض الله دی دا یو نه بل ته لګون کې رب العالمین دی دعا به زمو عقیده غبراوی ګو بنا مرګ هر انسان له مقدر دی کم وخت انسان د پاره مر مقرری دا غیر نه دی ډاکټر بچکول شي نه بل څوک بچکول شي نه بل څوک بچکول شي دنیا دار الاسباب دی نو با دا اسباب پا تناظر کے خپل خیال ساتو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا فتح دبا کی پر از ہیلمٹ پسر کرے دے یعنی اس پر ٹوپ ہے اس پر یو سڑی ہوئی کسا مقدر یہ بکی گی ولی پسر اولا نہ دنیا دا اسباب زیدے دار الاسباب دے خپل حفاظت بکے دا خود پر از نبی علیہ السلام دوز غرے چولی دی مبارک دارنگے بای صحابو ته د پریس تلقین هم ور کړی دی او د هر غسین نه ځان ساتل چې کم سین نه انسان وجود تا نقصان رسئی د انسان بدن ته نقصان رسئی ور فرمای وي د ماخام نه پس ماشومان د کور نه بار مپری دی دی وخت یو خاص قسم شیطانان را خویږي او ماشومان ته نقصان رسئی چې کله بیا د ماخام د شپه برابر شي او ډک شي نو بیا کوزی وزی با ورته احتیاطی تدابیر دی نبی علیہ السلام پخپل فرمائی حدیث دے کہ ما خام کلن تیارو لگی ما شمان دا کور بار مپرے دے بیا چشپا پخشی بے پری خودے شے دا احتیاطی تدابیر دی رسول اللہ مبارک پخپل فرمائی ویچے لوخی دا پاس سر خاما خیک دے دا یو احتیاطی تدابیر شو وی کبل سنی دا پاس پیو لرگے یو ڈکے کے دے دا یو احتیاطی تدابیر شو فرمائی چے کل سڑی او دکی گی نو ڈیوہ دے کور بلا نپری دی ولی دا غینا حوارات تیشی او هغه نه اور لګولی چې نن سبا د بیت سرکټ شارټ کېدو یاره دا ډیر خلک دا دی ګوره چې مونږ ګیس ایټر کولو پریدو څومره خلک ته مړ شو ولی په سنت او عمل نشتا نو رسول الله مبارک یوا دې نه دی چې مونږ ته ډیر زیات مثالونه مش او تړې د مش کوله کولو مپرې دې ولی دا یو احتیاطي تدابیر زمونږ لپاره دروازه بند کړي جرنده کې او د الله په نوم باندې بند کړي نو احادیث ټول د احتیاطي تدابیرونو ډک دي فرمای نبی علیہ السلام چې بر چت باندې سملې نو هغه چت چې لاغې نه دیوال نیتو نو مسملا ولی احتمال لري شپې به په دغه خوبه پاسې دلې به او تلې به لاندې به د شپې خو دې غور دې دلې به دا ټول احتیاطي تدابیر دي نو زما محترمو کم احتیاطاتی تدابیر چې مونږ ترې وخت کې حکومت وخت وای یا مونږ ته ډاکټران صاحبان وای نو په کار د چې مونږ په هغه احتیاطي تدابیر باندې عمل وکړو او مونږه هغه کې لکه دی وای چې چاته بخار وي چاته ټوخی وي یا بوډاګان خلک وي چې هغه دغه د پلپوس د دمی بیماری دا هغه د جمعه ته ناراضي خیر دی ته جمعه ته د باز کسانو د ناراتلو د عذر د وجنه مونږ ته اجازه شته دی جماعت بندول ندی پکار چې مکمل دی سړی جماعت بن کی او جمع دی ختم شي نه الله ته رجوع پکار دی جماعتونه کولاو ساتل پکار دی جماعت قائمول پکار دی جمعې مونږ کولاو ساتل پکار دی چې خلق الله ته اوجاړي ورته بیمارې د ختمېدو د پاره طریقه سره بیماری الله را ولي چې مونږ رب العالمین ته رجوع کو الله ته اوجاړو او الله ته زاری وکړو نو هغه د پاره د جړه د قبلې دو زید دعا د قبلې دو زینا او دا اجتماعی دعا د قبلې دو صورتو را بندول قطر ندی پکار جمعه تتلل پکار دی جمعه منظم پکار دی کوشش پکار دی چې کم اجتماعات دی چې هغه کم نه کم شي
چې د خلقو د یو ځای کېدو اجتماعات دي کم نه کم شي، څومره پورې چې کمېدی شي بهتره ده. کوشش دې وکړي چې هسې سنت او نفل په کور کې مسنون دي. نبی علیه السلام فرمایي نو د سنت او د عمل په بنیاد دې دا کار وشي. د سنت او د عمل چې زه به سنت او نفل یا اودس په کور وکړم، ترې فرض ولې جومات ته به لاړ شم، دوریانیه دې لږه کمه شي، دا بهتر شی دی. یا چې کم د پیپړو بیماران دي هغه دې نه راځي، یا چاته ټوخی دی زکام دی ادې نه راځي، نو دا نه چې ګنې دنه به دا بیماري ولګي. لګوونکی الله دې که د خدای خوښه شي هر دی نه لګولی شي، چې خوښه نه شي لګی دی. خو دا هغه زموږ احتیاطي تدابیر دي. لاسونه وینځل په کار دي. عظیم صفائی نبی علیہ السلام فرمایي د ایمان نیمه ده، طهور شطر الایمان، صفائی ښه شی دی. بله دا خبره ده چې هر مانځه دپاره مستقل اودس کول مستحب دي، فایده پکې ډیره ده. نو بهتره دا ده چې مونږ که اودس ویو کنی چې پنځه وخته خپل اودس کو، لاس وینځو، مسواک مګو. ګوره نبی علیہ السلام فرمایي چې مسواک زیات استعمال وکې. زموږ فقهاو لیکلي دي چې یو څو ځایونو کې مسواک مستحب دی. یو چې سړی د خوب نه پاسي، ګوره بهترینه موقع ده کنه، نمبر ایک. دویم چې د قرآن شریف تلاوت ته کینی. دریم چې کوم وخت یو دس کوي. څلورم چې مونځ ته ودرېږي. پنځم چې کوم وخت کې اوده کېږي د خوب نه پاسې، ور د ټولو ځایونو کې مسواک لږ زیات کړي. مسواک سره که ټوت برش مې، ځکه دا جراثیم عموماً د خولې په ذریعه باندې داخلیږي. نو زما دا درخواست چې مسواک خو سنت دی، که د هغې په ځای ټوت برش هم چا سره سوی استعمالوي یا ټوت پیس، بهتره خبره ده. د اوده کېدو وخت کې، پاسېدو وخت کې ښه کولو غرغړه کوي. دا مسنون دي سنتو په عمل باندې وکړي او لاسونه اینځي، نو انشاءالله دې سره به نقصان به نه پېښېږي. او د زیاتو اجتماعاتو نه لږ پرهیز پکار دی، او دا خو بهتره خبره ده. نو دا زما طرف نه ټولو زما دوستانو ته، زما رونو ته، څوک چې بالخصوص زموږ بیانات اوري هغې ته دا پیغام دی عام مسلمان ته. او زیات تر استغفار ویل پکار دی. ور جمعې په خطبه کې مې ویلي قرآن شریف کې الله فرمایي وما کان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. استغفار وایه ډېر زیات. وسره بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا درې پیرې سار وایه. او آیت الکرسی وایه. دا الله صفات دی، الله خوشحالیږي. د ټولو نه لویه خبره الله ته جړا ده. او عذاب چې راځي د انسان د ګناه د وجې نه راځي. نو رب العالمین ته ښه جړا پکار ده، او رب العالمین ته دعاګانې پکار دي خشوع سره، خضوع سره، چې الله پاک د دې وبانه ټول امت مسلمه محفوظ کړي. ټول امت مسلمه الله محفوظ کړي. او د ټولو مسلمانانو چې کوم بیماران دي الله د هغوی شفا نصیبه کړي. که کوم وفات دي هغې دپاره دا شهادت دی. نبی علیه السلام فرمایي دا شهادت دی هغوی دپاره. نو دا بلکې گبراهټ افراتفری پیلاول او یرې په یو بل کې پیلاول دا ښه خبره نه ده. کوم احتیاطي تدابیر چې زموږ حکومت وقت مونږ ته وایي یا مونږ ته ډاکټران صاحبان وایي هغې بالکل پابندي پکې. بهر نه چې کوم خلق راځي هغې نه پکار ده چې فوراً ډاکټر ته رجوع کړي، هغې نه پس بل کور ته ځي. دا څو خبرې مې د موقع په مناسبت عرض کړې. الله دې زموږ حفاظت وکړي، مونږ له توبې توفیق راکړي، زموږ ګناهونه دې رب العالمین معاف کړي، او دا وبا دې الله د ټول امت مسلمان لری کی امت اللہ حفاظت کی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.